سلامونه نیکې هیلې او احترامات مې ومنئ. مصطفی نصیر یم او تاسو ته ښه راغلاست وایم. موږ به نن د هیلیم 10 د څلورم کلاس کې یو څو موضوعاتو باندې خبرې کوو. صحیح ده دوستانو. فرست اف آل لکه څنګه پریویس ټایم کې موږ د پریویس کلاس کې په تیر کلاس کې موږ د بلیک باکس په ټول باندې خبره کړې وه. دا مې تاسو سره ایکسپلاین کړه څه لپاره یوز کېږي، دا هم مې درته ویلي وو. نن به دا استعمالوو د ایډوانس په باندې. صحیح ده. فرست اف آل دې لپاره راځو خپل ګوګل کروم براوزر ته راځو. دلته راځم. صحیح ده. دا یو ویب سایټ ده کې هیلیم 10 موږ دې موږ رن کوو. صحیح ده. دلته باندې کلیک کوم. د هغې وروسته به ما سره د هیلیم 10 کوم دا ګوره دوستانو بیا لرئ چې دا کوم کار مونږ کوو دا هیلیم 10 از ویب استعمالوو. صحیح ده که نه؟ دا هیلیم 10 از ویب مونږ استعمالوو. که څنګه ما دلته پورته تاسو ته په موضوع کې لیکلي از ویب استعمال او از ان ایکسټینشن، په دې به انشاءالله پوهیږو. از ویب دې دپاره استعمالېږي چې دې به مونږ کرایټیریا ورکوو. هغه کرایټیریا مطابق به څه کوي، تا ته پروډکټ را پیدا کوي. بیا راځم ټول ته. ټول کې مطلب یو څو ځان سره زه سیریبرو میګنیټ دغه درې ټول مونږ ډېر استعمالېږي. دا به زه ټول انشاءالله کورس کې ایکسپلین کوم. بلیک باکس باندې بیا کلیک کوم. صحیح دوستانو. کله چې بلیک باکس باندې کلیک کړ، find a product to sell by evaluating products, keywords, competitors and more. صحیح ده. همدلته پروډکټ موږ را پیدا کوو. همداسې کیورډز موضوعات هم دلته ډسکس کېدای شي. ABA, top search terms, competitors, niche, product targeting, elite analytics. صحیح شو. نو سمپل که تاسو یادونه وکړې وه پرون موږ دا کار دلته موږ یو سمپل کرایټیریا ورکړه او دا کرایټیریا موږ سره څه وشول، پروډکټ سره راغلل. پرون کلاس دا و. نن زه دا پرون ګوره سمپل، نن ایډوانس ده. هیلیم بلیک باکس استعمال از ان ایډوانس وی. صحیح ده. فرست اف آل مارکیټ ده. کوم مارکیټ کې ته مطلب کار کوي. صحیح ده. فایند پروډکټس آن مارکیټ به انتخاب کړي دیټ میچ یور کرایټیریا او دا غیر څه چې ستا کرایټیریا سره جوړ وسي. صحیح. نو زه مارکیټ بیا یو سی مارکیټ کوم. خیر نن به موږ او تاسو په یو کې مارکیټ پروډکټ را پیدا کوو. صحیح. زموږ چې دا کوم چینل ته جوړ شوی ده په دې کې موږ کوم مارکیټونو ته انشاءالله کار کوو. یو کې مارکیټ ته، یو اس ای مارکیټ ته او یو ای مارکیټ ته د امازون دغه دریو مارکیټونو ته انشاءالله په دې چینل کې به زه مکمل کورسونه تاسو ته اپلوډ کوم. صحیح دوستانو. نو څه کوو، دلته مارکیټ مو انتخاب کړئ. یوز فلټر preset to accelerate your search, high growth, low rating, low images count, small in light, filter library. صحیح. نو دا کرایټیریا به زه ورکوم. فرست اف آل مارکیټ به انتخاب کړئ. فرست اف آل راځي پروډکټ کې موږ سي کیټګري ان سب کیټګري. دې کې مین کیټګري تاسو انتخاب کړئ او سره به سب کیټګري هم انتخابوئ. مین کیټګري لکه څنګه مین او سب کیټګري په دې موضوع به انشاءالله تاسو پوه کوم. لکه فور ایگزامپل تاسو یو مین کیټګري زه یو مثال درکړم لکه بیوټي ان پرسنل کیر چې دا یو مین کیټګري ده. دلته راشم بیوټي ان پرسنل کیر مطلب مین کیټګري دلته راولم بیوټي ان پرسنل کیر. پورته بیا درشم بیبي پروډکټ بیوټي. ګوره بیوټي پروډکټس کې فور ایگزامپل مین سب کیټګري په دې کې څه راځي. ګوره دې کې سکین کیر یو سب کیټګري ده. فریګرنس د یو سب کیټګري ده. په فریګرنس کې په بیوټي فریګرنس کې ګوره مین لپاره فریګرنس بیا دي، د وومن لپاره فریګرنس بیل دي، د چلډرن لپاره فریګرنس بیل دي. همداسې په بیوټي ان پرسنل کیر کې ډېرې سب کیټګریانې سره راځي. صحیح ده دوستانو. امید ده چې په مین او سب کیټګري باندې پوه شوي وایه. یو مین کیټګري او سب کیټګري. زه راشم تاسو پریکټیکل دا شو کوم. راځم د amazon.com.ke ویب سایټ اوپن کوم. دا غیر څه باندې کلیک کوم. دلته آل کې راځم د بیوټي کیټګري انتخابوم. صحیح شو. بیوټي چې کله انتخاب کړم په دې سرچ باندې کلیک کوم. صحیح شو. خبره مې دا وکوله چې مین او سب کیټګري صحیح. ګوره دا بیوټي ګوره دا د مین کیټګري ده. څه ده؟ بیوټي مین کیټګري ده. اوس ګوره سب کیټګریانې په دې کې څه دي دې باندې به انشاءالله دا ډسکس کوم. سرچینګ کوي دا. مین او سب کیټګري موضوع مې ته ویل چې دا څنګه ښه ګوره major categories any subcategories manicure and pedicure, skin care subcategory ده، makeup subcategory ده، hair care د ویښتو سره چې کوم تولیدات تعلق ساتي subcategory ده، salon and SPA equipment spa equipment چې دا subcategory ده. چې نوې نمونه به ډسکس کوو. bath and body subcategory ده، shaving and hair removal subcategory ده، tools and accessories subcategory ده، fragrance یو subcategory ده. صحیح شو. په دې باندې کلیک ګوره دا سب کیټګري کې نورې کیټګریانې راوځي. ګوره وومن، ټومایزرز، مین. صحیح ده دوستانو. امید ده چې په مین او سب کیټګري باندې پوه شوي یاستئ. بیا خپل درس ته راځو. دلته راشو مین کیټګري فور ایگزامپل زه ورته یم چې په اټوموټیو، بیبي او بیوټي په دې دریو کیټګریانو کې ماته پروډکټ را پیدا کړه. ښه د کوم حساب سره فرست اف آل راځي چې کوم د ریوي دغه پروډکټ تا را پیدا کوم دغه ریویو څومره
زه ورته وایم چې مینیمم دغه 15 ریویو وي میکزیمم څومره وي میکزیمم چې څومره زیات دی دا به موږ پرېږدو زه ورته وایم چې میکزیمم څومره د پروډکټ ریویو زیات یې ما واکه خو زه خیال به ورکړم چې تر 500 پورې یعنی تر 2-2.5 پورې د دې ریویو وسي ریویوز چې یو نفر په هغه پروډکټ باندې لیکل کړي وي ریټینګز چې هغه ته سټارز ورکړي چې پروډکټ باندې څومره سټار راغلي ځکه ورکړم چې مینیمم کم سے کم چې دین 3.5 وي که دلته زه هم نه لیکم نو دا مکمل په امازون کې موږ سره 5 سټارز راځي 5 صحیح ده که دا زه 5 هم لیکم څه موضوع اثر نه غورځوي صحیح ده مینیمم زه ورته 5 صحیح شم 5 مینیمم او میکزیمم بیسټ سیلر رینګ BSR ان شاء الله به تاسو ډیسکس کوم بیسټ سیلر رینګ BSR څومره زه ورته BSR د یو نه واخله تر 10,000 پورې BSR راکړه صحیح ده زر 10,000 پورې BSR څنګه ګوره په امازون کې چې یو پروډکټ سیل کیږي د هغې دپاره د امازون د طرف نه یو BSR یو رینک یوه درجه ورکول کیږي چې څومره یو پروډکټ ډېر زیات سیل کیږي همدا پروډکټ په هغه په فرست رینک باندې راځي په سیکنډ تھرډ فورث ففت صحیح ده لکه یو مثال زه درکړم لکه څنګه په سکول کې د یو نفر مارکس زیات وسي د سکول مارکس زیات وسي نو په کوم پوزیشن راځي فرست باندې په سیکنډ او تھرډ فورث ففت صحیح ده همدا هغه کې راځي دلته هم چې په امازون کې د یو پروډکټ زیات سیل کیږي زیات سیل راځي نو هغه د هغه BSR د فرنٹ پیج ته راځي صحیح ده چې د یو پروډکټ BSR د 100 نه یو طرف ته د 100 نه یو طرف ته دغه BSR راځي اټ مینس چې دا پروډکټ سیل زیات کیږي او که د یو BSR د یو نه تر 100 خواته رواني اټ مینس چې دا پروډکټ سیل کمیږي چې BSR په امازون کې څومره کم هماغومره ښه ده زه ورته وایم د دې BSR ترمنځ ماته پروډکټ شي را پیدا کړه شپینګ سایز خرڅ زموږ څومره کار نشته چې مطلب کوم پروډکټ هغه ویټ هم دومره ضرورت نشته په امازون کې فولفیلمنټ مینس چې پروډکټ ته تر پیدا کوم هغه کې امازون سیلري FBA پکې سیلري او که FBM پکې سیلري زه ورته وایم زه په امازون کې کمپټیشن FBA سیلرانو سره د زه په FBA باندې کلیک کوم صحیح دوستانو بیا راځي نمبر اف ایمیجز د کې زموږ ضرورت نشته ویریشن کاونټ مینس چې یو پروډکټ زه تر پیدا کوم هغه څو قسمه یي لکه فور ایگزامپل یو شرټ ده په شرټ کې ګوره سمال ده میډیم لارج ایکس لارج دا اوس د دې ویریشن قسمونه راځي همداسې په شرټس کې کلر راځي ریډ بلو وایټ ګرین هر قسم داسې وایټ راځي صحیح ده ریډ څه قسم کلر هم چې راځي دا کلرز چې دي دا د پروډکټ ویریشن دي قسمونه دي صحیح ده لکه ویریشن 3 قسمه دي یو کلر وایس راځي ویریشن لکه دا په زیاتره په کپړو کې راځي یعنی جامو چې کوم پروډکټ دي یا شټونه شول داسې نور پروډکټ شول کوم چې د رنګونو سره تعلق ساتي ویریشن همداسې نور تولیدات شول یو کلر وایس راځي یو سایز وایز راځي سایز وایز یعنی شوز شول په شوز کې لکه یو چپړی مثال درکم بوټان شول چې پاکي د ماشومانو سایز راځي بوټي یو بوټي یعنی یو قسم برانډ دی په هغه کې مطلب ویریشن سایزونه وي او یو موږ سره فلیور وایس راځي فلیور وایس اټ مینس چې یو پروډکټ د هغه څو قسمه فلیور دي فور ایگزامپل مثال زه به درکړم چې یو چپس دی یعنی پاپړ دی هغه زیاتره لکه فلیور داسې راځي چې زیاتره چې اوسي خواږه پاپړ یعنی ترخی داسې یو مثال مې درکړ پاپړ خو په یاد مه لرئ خو د ویریشن موضوع ما دلته ډسکس کړه یو فلیور وایس یو کلر وایس یو سایز وایس وي که زه تاسو ته راولم simple outcome give me some products that has more image ته راځم زه غواړم مکمل تاسو سره ډسکس کړم فور ایگزامپل که یو دا خیر بل لکه دی کې اوس ګوره د یو پروډکټ ده داسې مثال ګوره دا ویریشن ده یو قسم ده دا پکې بل قسم ده صحیح شو همداسې نور هم تاسو ته را پیدا کړم خو موضوع مې د ویریشن کوله ویریشن مې سره ایکسپلین کوو خیر دا د واګانو پروډکټ سره لکه دا کې ګوره دی کې همداسې ویریشن راځي دا ګوره یو قسم ویریشن ده جوسونه دي صحیح ده لکه زه دلته په پاکستان کې که استعمال وګورئ سوچ وکړئ کوم چې ډېر ښه هغه دی مشهور نسلې کې ګوره یو د اپل فلیور راځي یو د مینګو فلیور راځي یو موږ سره د پومیګرینټ فلیور راځي د انارو فلیور یو موږ سره د کوم امرودو چې کوم جوس د هغه هم تیارېږي صحیح ده که زه تاسو ته راولم چې نسلې جوس چې د پاکستان کې دا وګوره دا راغلی صحیح شو ویریشن خبره زه د مکمل ایکسپلین کوم ګوره یو د مړو فلیور ده کوم د اپلز جوس ده یو د مینګو ده همداسې د کې دا وګوره صحیح شو مینګو اپل پیچ ګریپس اورنج دا دی ویریشن دی بدلته مې موضوع ډېر مخکې نه بوځو صحیح ده همدلته مې امید لرم چې پوه شوي وئ زه غواړم چې یو موضوع مخې ته راځي باید ښه ایکسپلین شي
اوس تا ویریشن که ویریشن پروډکټ ویریشن پروډکټ دې پکاري نو دلته به ته ویریشن ورکوي چې په یو وړه کې ویریشن که نه غواړې زه ورته وایم چې دا بس پرېږده صحیح شو بل دوستانو دا موږ سکرول اپ کوو کمپیټیټرز دا د پروډکټ ریلیټیو کمپیټیټرز ښه یو پروډکټ وایي که ته راپیدا غواړې چې ستا د زه راپیدا کړم په هغه کې نمبر آف سیلرز څومره وي سیلران پکې څومره هغه پروډکټ کې زه ورته وایم چې مینیمم 7 سیلرز وي او کې میکزیمم پکې 30 سیلرز وي صحیح ده په هولسیل پروډکټ به څنګه پېژنې هغه لنډ هغه طریقه دا ده چې په هغه کې سیلران زیات وي چې څومره یو پروډکټ کې سیلران زیات وي چې ډېر زیات هم نه وي خو بس خپل لیمیټ هغه ښه پروډکټ وي هغه هم سره د هولسیل پروډکټ راځي صحیح ایګزیکټ برانډ که کوم د ایګزیکټ برانډ پروډکټس دې پکار وي لکه څه مالته ورکړي سیراوي شو کافي میټ شو د یو برانډ نوم هم ورکولی شي د یو برانډ نوم ورکړي هغه سره د خپله کرایټیریا ورکړي چې د دې برانډ دا پروډکټ ماته راکړه صحیح ده دوستانو همداسې ایګزیکټ سیلر سرچ که د سیلر کوم آی ډي که سیلر سټور کوم آی ډي دلته پیسټ کوئ هم کېږي ایکسکلوډ برانډ زه تېره دلته هغه برانډ لیکو چې موږ مطلب موږ نه غواړو چې د دې پروډکټ د دې برانډ پروډکټ نه غواړم چې خپل سټور لیسټ کړم هم دلته تاسې ورکولی شئ صحیح دوستانو بل ایکسکلوډ سیلر مطلب چې ته غواړې مطلب د هغه سیلر نوم ولیکه چې ته مطلب نه غواړې چې هغه پکې سیلینګ کوي زیاتره موږ دلته څه لیکو دلته موږ امازون لیکو صحیح ده بیا دې مطلب دا ده سوري یار دا ډایرکټ انټر شو دا کرایټیریا راغله زه بېرته واپس بیک کېږم بیا په ټول باندې کلیک کوم ټول ګوره دا پروډکټس ما سره راغله خو خیر هغه مخکې کوم فلټرس پاتې شول زه بیا دلته کلیک کوم صحیح ده هغه فلټر به ډایرکټ ایکسپلینیشن مې کوو د دې وجې نه ما انټر بټن پریس کړه او پروډکټس ما سره را پیدا شول خیر دوباره هغه فلټر زه ډایرکټ اپلای کوم په ټولس باندې کلیک کوم ټولس وروسته په بلیک باکس کې بیا مارکیټ به انتخاب کوو مارکیټ سرچینګ کوي ښه مارکیټ دا به سمپل ایډوانس ته چینج کوي ایډوانس نه بیا به مارکیټ یو کې پروډکټس یو کې مارکیټینګ پروډکټس را پیدا کول سمپل څو کېټګریانې به عالم کولی شي خیر دا څو درې څلور کېټګریانې ما سلیکټ کړي ریویوز ورکوم چې ریویوز 500 پلس وسي ریټینګ یې 3.5 نه پورته وي اوکې بیسټ سیلر رینک 113,000 پورې د دې سیل رینک وي صحیح شو همداسې ویټ به پرېږدو فلفلمنټ اف بیا موږ سلیکټ کوو صحیح شو ویریشن موضوع مخکې ډسکس کړه دا ایکسپلینیشن د دې وشو ایکسکلوډ سیلر کې موږ څه لیکو امازون کوشش کوئ چې ا نه دا کیپیټل لیکئ زیاتره دوستان ورکوټي لیکي بیا دا کار نه کوي سیده ایکسکلوډ سیلر مطلب هغه پروډکټس ماته راکړه چې امازون نه وي ایکسکلوډ یې که بهر یې کړه سیل پرایس څومره پروډکټس مطلب پرایس ورته وایم چې زما بچت دا کم ده ورته وایم د 10 پاونډ او د 30 پاونډ ترمنځ ماته پروډکټس را پیدا کړه اوکې هغه منتلی ریونیو لکه پریویس ټایم ما ډسکس کړی دا چې دغه آمدن څومره وي زه ورته وایم چې 3000 دغه آمدن وسي دا پروډکټ اسې جنرال کرایټیریا ورکوم اوکې میکزیمم چې څومره زیات وښوي ده منتلی سیل یونټس مطلب دا پروډکټ منتلی یونټس څومره خرڅېږي زه ورته وایم چې مینیمم د 1000 نه یا د 500 نه باید پورته خرڅېږي 500 یونټس نه باید هغه زیات خرڅېږي پرایس چینج دې کې زموږ کار نشته سیل چینج پرسنټیج وایز سیل ییر اور ییر پرسنټیج دې کې هم خیر زموږ کار نشته بیسټ سیلز منث کومه منث د بیسټ منث وسي دې کې هم کار نشته کلم کرایټیریا خپل ورکړه دا یو جنرال کرایټیریا مو ورکړه ویب ساین کلیک کې سرچ باندې زه نه غواړم دوستانو چې لینتي ویډیو ریکارډ کړم یعنې رښتیا هم لینتي ویډیوګانې نن سبا ډېر خلک نه ګوري هغوی خلق ورته راتنګ کېږي خو زه هم شارټ ویډیوز ریکارډ کوم او ډېر څه پکې ډسکس کوم ښه دا کرایټیریا موږ سره راغله دا موږ د ایډوانس پې سره یو پروډکټ د ایډوانس طریقې سره پروډکټس موږ را پیدا کړل بیا په څه باندې کلیک کوو موږ شو ایډوانس پروډکټ ډیټیلز په دې باندې کلیک کوو څه شي ګوره دی دا چې موږ کلیک کوو دلته به خپله تاسو تغیرات وګورئ دا آن کومه زه ګوره چې کوم پروډکټ په مخ کې روان وي هغه سره د ګرین آیکن راځي کوم چې د ښکته طرف ته روان وي یعنې د پرایس د لحاظه هغه سره ریډ کلر هغه راځي کوم چې د منتلی سیل پورته طرف روان یا ګرین وي کوم چې لاندې طرف ته هغه سیل کمیږي منتلی سیل کمیږي هغه موږ سره کم طرف ته راځي زه فار ایگزامپل دې کې زه وایم چې د هولسیل پروډکټ را پیدا کړم دا د هولسیل کرایټیریا ما ورکړه اوس دا موږ سره 90% موږ سره د هولسیل پروډکټس راغلل صحیح شو دا دوستانو نوې ورځې درس د کیپا د استعمال د ایډوانس طریقې سره امید لرم چې په درس باندې پوه شوي وئ یعنی ویډیو هم لینتي شوله تقریبا 14 منټس ته لاړه خیر چې زه وایم ویډیو د لینتي شي باید مکمل ایکسپلینیشن د یو ټول تاسو ته وشي نن موږ دوستانو په کلاس کې څه وکړل د هیلیم 10 استعمال هم یوزینګ بلیک باکس ان ایډوانس هم استعمال کړه مور ورک څه و چې انټرفیس باندې مې تاسو ته ویریشن څومره کار مې درته وکړه او استعمال از ا ویب چې موږ کار کوو دا نن کار مو چې وکړو دا ټول د هیلیم 10 از ا ویب ده انشاءالله از ان ایکسټنشن به کار مخکې موږ کوو دا ټول کار زموږ څومره ده دا از ا ویب دا به انشاءالله ټول داسې سکرول کوم ټول نوټ ځان سره لیکم که چا به کار وي زه به انشاءالله ورلیږم صحیح ده
څلورم کلاس کمینګ ټایم به زموږ پنځم کلاس اوسي. امید ده چې به درس باندې پوه شوي ویا. د نورو پښتو د امازون ریلیټډ او د ټولز د امازون ټولز ریلیټډ ویډیوګانو لپاره زموږ چینل چې در سره ضرور سبسکرایب کړئ او د ټالۍ بټن در سره دباب کړئ. مننه کومه. تر بلې ویډیو الله حافظ.